أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم درانو لیدونکو ګران زده کوونکو السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته الله پاک دی وکړي چې جوړ روغ دی روغتیا جامع مو پتانوي نوم میرا پیالا تخلص حبيبي کوم ټولګای مولا سام مضمون مو کیمیا موضوع مو د تیرو درسونو پر دوام د الکترون د انتقال په اساس د کیمیاوي تعاملونو ډولونه دي د وام پکتور دی چې د وام پکتور په اساس باندې مو تاسو د کیمیاوي تعاملونو ډولونه ویو تیرو درسونو کې موږ تاسو د انرژي د انتقال په اساس باندې د کیمیاوي تعاملونو ډولونه لوستي وو چې د انرژي د انتقال په اساس باندې کیمیاوي تعاملونه پر دوه ډوله وو تودوخه اخیستونکي اندوترمیک تودوخه ورکوونکي اکزوترمیک اندوترمیک هغه کیمیاوي تعاملونه وو چې تعامل سرته رسیدو لپاره یو مقدار تودوخه اخیستله اکزوترمیک د کیمیاوي تعامل د سرته رسیدو لپاره ځینې تودوخه او انرژي آزادوله سوان تعامل ملوسته و چې د ساده پیچلو موادو تعامل له اکسیجن سره چې تودوخه او رڼا ورسره تولید کړي د سوان تعامل په نامه سره یادیږي د سوان او د اکسیدیشن تعامل بنسټیز فرق په دې کې وو چې په سوان تعاملونو کې هم تودوخه تولیدیږي او هم رڼا تولیدیږي مګر په اکسیدیشن تعاملونو کې یوازې او یوازې تودوخه تولیدیږي او رڼا نه تولیدیږي نو د تیرو درسونو پر دوام نن ورځ موږ تاسې موضوع د الکترون د انتقال په اساس د کیمیاوي تعاملونو ډولونه دي د درس څخه موخه مو د اکسیدیشن ریډکشن ریډکس او غیر ریډکس تعاملونو پیژندل دي مخکې له دې چې موږ تاسې د الکترون د انتقال په اساس باندې د کیمیاوي تعاملونو ډولونه وویو لومړی موږ تاسې اکسیدیشن او ریډکشن تعاملونه ویو اکسید لومړی بعد موږ تاسې اکسیدیشن او ریډکشن وپیژنو چې دا اکسیدیشن څه دی او ریډکشن څه دی اکسیدیشن او ریډکشن اکسیدیشن یعنی تهموز ریډکشن یعنی ارجاع دا دواړه تعاملونه نیمه تعاملونه یو دی بل لازم او ملزوم دي کی و ماده اکسیدیشن کیږي د بل د ارجاع ریډکشن کېدو سبب ګرځي کی و ماده ارجاع کیږي د بل د تهموز سبب ګرځي نو د هر یو د پاره مو بیل تعریفونه دلته سکرین په مخ لیکل دي هر کوم یو تعریف چې تاسو یاد شو هغه کاپی دی ولې دغه تعریفونه مو ډیر ځکه لیکل دي چې دغه هر یو تعریف په دغه اکسیدیشن او په دغه ریډکشن تعاملونو کې د پلې کېدلو وړ دی اول اکسیدیشن یعنی تهموز د الکترون ورکولو تعامل ته اکسیدیشن وایي یو تعریف هر هغه ماده چې الکترون ورکړي د اکسیدیشن کیږي دویم تعریف د قسمی مثبت چارج زیاتېدل اکسیدیشن بلل کیږي دریم تعریف د اکسیجن نسبول د اکسیجن سره تعامل کړل اکسیدیشن بلل کیږي څلورم کله چې خونسا اتوم مثبت آیون ته تبدیل شي اکسیدیشن بلل کیږي پنځم کله چې منفي آیون خونسا اتوم ته تبدیل شي منفي آیون خونسا اتوم ته جکشي چارج شي پس اکسیدیشن بلل کیږي لکه په لاندې مثالونو کې متوجه شئ تاسو تختې ته د اکسیدیشن اړوند ځینې مثالونه اکسیدیشن مثلا المونیم تعامل کا جمع د کروم اکساید سره سی آر دو او دری د کیمیاوي تعامل محصول دی ال دو او دری جمع کروم اگر ټول تعریفونه ور باندې پلی کیږي اول الکترون ورکول دو الکترون ورکړای دی دو اخیستای دی یو تعریف دویم قسمی مثبت چارج زیاتېدل ګورئ دغه صفر و دلته اما دلته درې مثبت ته تللی چارج زیات شوی که نه دی زیات شوی اکسیدیشن شوی دی المونیم دویم تعریف دریم اکسیجن نسبول هلته یوازې المونیم و دلته المونیم اکساید شو اکسیجن ورباندې نصب دی که نه دی نصب دی پس دا تعامل تهموزی تعامل شو اکسیدیشن شو سلورم تعامل خونسا اتوم مثبت آیون تتلل دلته خونسا و دلته مثبت تتللی اکسیدیشن شو سره کم تا شو اکسیدیشن شو په ځینې تعاملونو کې منفي آیون خونسا اتوم ته تبدیل شي هغه هم اکسیدیشن بلل کیږي یو بل مثال لیکو مثلا پوتاشیم جمع برومین د دې کیمیاوي تعامل محصول چه دی پوتاشیم برومایل دی پوتاشیم برومایل ګورئ پوتاشیم دلته صفر و
اما دلته مثبت تتلله دو الکترون ورکړای دی هغی اخیسته پس ګوره د صفر نه دلته مثبت ته ولاړو اکسیدیشن شوای دی سره کم ته شوای دی اکسیدیشن شوای یو موډل مهم چم تم کړای تاسو متوجه شئ په دې موډل کې ګوره دا پوتاشیم پارس کوي او دا د هلوجن په استازوالی برومین پارس کوي دا الکترون ورکیوی دی اخلی مثبت کیږي منفی کیږي خونساده مثبت تا وړي چارج زیاتیږي پس پوتاشیم برومید جوړوي چه جوړوي پوتاشیم برومید به جوړ کا پوتاشیم برومید ورڅخه خلاص ترځي دویم تعامل چې کوم دی ریډکشن یا ارجاع دی هغه معکوس دی اول تعریفی الکترون اخیستلو تعامل ته ارجاع یا ریډکشن وایي دویم د قسمی مثبت چارج ټیټېدل ارجاع بلل کیږي دریم اکسیجن جدا کول هایدروجن نسبول ارجاع بلل کیږي څلورم خونسا اتم په منفی آیون تبدیلیدل ارجاع بلل کیږي پنځم مثبت آیون په خونسا اتم تبدیلیدل چارج ټیټېدل ارجاع بلل کیږي لکه په لاندې مثالو کې متوجه شئ په همدغه مثالو کې درته ښایم بیخي نور نه لیکو المونیم صفر و دلته درې مثبت شوی دی نو دا اکسیدیشن شوی څه شی شوی اکسیدیشن شوی کروم دلته درې مثبت و دلته صفر شوی خو ګورې چارج چی ټیټ شوی دی ریډکشن شوی دی یو خو چارج ټیټ شو مثبت آیون خونسا اتون ته تللی دی چارج چی ټیټ شو په دې مثال کې ګورو برومین دلته صفر و اما دلته منفی شوی د صفر څخه منفی ته تللی دی نو پوتاشیم چې و اکسیدیشن و برومین سره کم ته شو ریډکشن شو سره کم ته شو ریډکشن دوه مثال او کتاب چې لیکلی الیکو ګورئ کلسیم جمع اکسیجن محصول دی کلسیم اکساید کلسیم اکساید ګورئ دا صفر دی اتومونه په عادي حالت کې چارج د نظره خونسا صفر مالیکولونه چې له یو شان اتومونه څخه جوړ وي صفر خونسا اما دلته دا دوه مثبت شوی دی دا دوه منفي شوی پس د دې چارج ډېر شوی ګورې د صفر نه دوه مثبت ته تللی دی اکسیدیشن شوی خونسا اتوم مثبت ته آیون ته تبدیل شوی اکسیدیشن شوی اکسیجن مو په نصب کړی اکسیدیشن شوی الکترون یې ورکړی اکسیدیشن شوی دوبل الکترون اخیسته ایده یا چارج چی ټیټ شوی دی ریډکشن شوی ګورې د صفر نه منفی ته ټیټ شوی دی ریډکشن شوی دی بل مثال لیکو المونیم جمع اف ای دو او درې د دې کیمیاوي تعامل محصول دی المونیم اکساید جمع اوسپنه آزاده کړي دیتا متوجه شی گوری المونیم دلتا صفر دی اوسپنه دلتا درې مثبت تی دا دوه منفی ده اما المونیم گوری دلتا درې مثبت تی دا دوه منفی ده صفر شوی المونیم دی صفر نه درې مثبت ته جک شوی الکترونونه ور کړی اکسیدیشن شوی دی اکسیجن مو په نصب کړی اکسیدیشن شوی اما اوسپنه گوری دلتا درې مثبت و دلتا صفر شوی چارج ټیټ شوی ریډکشن شوی د درې مثبت نه صفر ته تللی دی قسمي چارج ټیټ شوی پس ریډکشن شوی دی پنځه تعریفونه دی تهمز اکسیدیشن دپاره پنځه تعریفونه دی ارجاع ریډکشن دپاره هر یو تعریف مو چې زده وي هغه ورباندې پلی کیږي یوه مهمه نقطه د یادولو وړ ده چې تهمز او ارجاع یو په یوه وخت کې صورت نیسي یا یو د بل لازم او ملزوم دي داسې نه کېږي چې اکسیدیشن د نن صورت ونیسي ریډکشن د سبا صورت ونیسي نه متوجه شئ تختې ته ګورئ که دغه کلسیم اکسیدیشن شوی دی اکسیجن ریډکشن شوی دی یو د بل لازم الملزوم دی که دغه اکسیجن ارجاع شوی دی د تهمز لامل ګرځېدلی او که دغه تهمز شوی دی د ارجاع لامل ګرځېدلی یعنی یو دی بل لازم و ملزوم دی کلسیم دی ارجاع لامل اکسیجن دی تحموز لامل شوی هیچ دست امکان نلیری چی و ماده دی اکسیدیشن چی یا بلا ماده دی ریدکشن نشی نه که و ماده تحموز کیگی بلا به ارجاع کیگی که و ماده ارجاع کیگی دی بلا دی تحموز
لامل ګرځي، یعنی دواړه په عین وخت کې صورت نیسي. اوس راځو د الکترون د انتقال په اساس کیمیاوي تعاملونه پر دوه ډوله دي. د الکترون د انتقال په اساس کیمیاوي تعاملونه پر څو ډوله دي؟ پر دوه ډوله. الف غیر ریډوکس، ب ریډوکس. غیر ریډوکس او ریډوکس تعاملونه. لومړی چې موږ تاسو وایو غیر ریډوکس تعاملونه وایو، هغه کیمیاوي تعاملونه دي چې په جریان کې د تعامل کوونکو موادو د عناصرو اتومونو اکسیدیشن نمبر تغییر ونه کړي. دغه تعاملونه غیر ریډوکس دي. متوجه شئ تاسو تختې ته؟ غیر ریډوکس تعاملونه چې تعامل کوونکو موادو د عناصرو اتومونو اکسیدیشن نمبر تغییر نشي، غیر ریډوکس دي. مثلا یو تعامل لیکو NaOH جمع HCl. د دې کیمیاوي تعامل محصول لیا NaCl جمع H2O یا HOH. ګوره د دوی اکسیدیشن نمبر آیا تغییر کړی که نه دی کړی؟ سودیم مثبت، منفی مثبت، مثبت منفی. سودیم مثبت، کلور منفی، H مثبت، اکسیجن منفی. آیا تغییر یې کړی؟ نه یې دی کړی. سودیم مثبت و دلته هم مثبت دی، اکسیجن منفی و دلته هم منفی دی. H دواړو ځایو کې مثبت دی، اما دلته هم H مثبت. کلور دلته منفی و دلته هم منفی دی. اکسیدیشن نمبر یې تغییر نه دی کړی. پس دا غیر ریډوکس تعامل دی. کوم تعامل دی؟ غیر ریډوکس. ولې؟ ځکه د تعامل کوونکو موادو اتومونو مالیکولونو اکسیدیشن نمبر تغییر ندی کړي، غیر ریډوکس دی. سره کم تدای غیر ریډوکس تعامل دی. پس غیر ریډوکس تعامل ته تا چې په هغه کې د عناصر اتومونو مالیکولونو اکسیدیشن نمبر تغییر نشي، غیر ریډوکس تعامل بلل کی. د دوغو کیمیاوي تعامل اړوند موزینی مدلونه چمتو کړي. ګوره NaOH، NaOH سودیم هایدروکساید، NaOH جمع HCl، HCl هایدروجن کلوراید، جوړوي NaCl سودیم کلوراید H2O. دغه تعامل ته موږ تاسې د خنثی کېدو تعامل وایو، غیر ریډوکس تعامل ورته وایو. د تعامل کوونکو اجزاوې چې دي هغې اکسیدیشن نمبر و تغییر نه دی کړی. دویم ډول چې دی بې هغه ریډوکس تعاملونه دي. کوم تعاملونه دي؟ ریډوکس تعاملونه. دا هغه کیمیاوي تعاملونه دي چې په جریان کې تعامل کوونکو موادو عناصر اکسیدیشن نمبر تغییر وکړي، تغییر وکړي. دغه ریډوکس تعاملونه دا بیا پر دوه ډوله دي. ریډوکس تعاملونه پر څو ډوله دي؟ پر دوه ډوله دي. متوجه شئ تاسو تختې ته؟ ریډوکس تعاملونه، ریډوکس تعاملونه، دغه ریډوکس تعاملونه پر دوه ډوله دي. لکه مخکې چې موږ تاسو د اکسیدیشن او ریډکشن عملیه تعریف کړې، لومړی چې کوم دی هغه اکسیدیشن دی، او دویم ډول چې دی هغه ریډکشن دی. ریډوکس تعاملونه پر څو ډوله دي؟ پر دوه ډوله، اکسیدیشن او ریډکشن. مخکې موږ تاسو د اکسیدیشن او د ریډکشن عملیه تعریف کړلې چې اکسیدیشن څه ته وایي، ریډکشن څه ته وایي. نو هایدروجن جمع اکسیجن، اوبه وسپنه جمع سلفار، او کاربن جمع اکسیجن، کاربن دای اکساید. متوجه شئ چې دغه په دې کې اکسیدیشن او ریډکشن تعاملات کوم چې د ریډوکس تعاملونو یوه بیلګه ده، په کوم ډول باندې صورت نیسي. تختې ته ګوره. هایدروجن جمع اکسیجن د دې محصول چې کوم دی H2O اوبه دي. مخکې عملیه کې موږ تاسې اکسیدیشن او ریډکشن وپیژندل، اوس موږ تاسې کولی شو چې د ریډوکس تعاملونو ځینې بیلګې وښیو، کومې اکسیدیشن شوی دی، کومې ریډکشن شوی دی. ځکه دغه ریډوکس تعاملونه خپله پر دوه ډوله دي، اکسیدیشن او ریډکشن. هایدروجن صفر، اکسیجن صفر. دلته هایدروجن مثبت، اکسیجن منفی. ګورئ دا د صفر نه مثبت ته وختو چارج زیات شو، اکسیدیشن. اکسیجن د صفر نه منفي ته ولاړو، چارج کم شو، ریډکشن. نو پس اکسیدیشن او ریډکشن دواړو تعاملونو ته کوم تعامل ویل کیږي؟ دا یو ریډوکس تعامل شو.
كم تعمل شو؟ ريدوكس تعمل. يو بل مثال بدأت لكم. لكو أسبنا جمع سالفار جوديوي إب إي إس فيرس سالفايد. تشاي؟ غوري دا سيبر دا سيبر أما دلتا دا دوا مثبت هغا دوا من غوري دا سيبر نا مثبت تطللي چارج زياد شوي أكسيديشن دا سيبر تخا منفي تطللي چارج تيت شوي ريدكشن پس داغا ريدوكس تعمل ندي كم تعمل ندي؟ ريدوكس تعمل ندي مغو تاسي پنناني درس كي اکسیدیشن ریدکشن عملی ولوسته مخکله دي چې موږ تاسو ریډوکس او غیر ریډوکس تعاملونه وپیژنو لمړی مو اکسیدیشن او ریډکشن تعریف کول دي هغړ ونده تعریفونه مثالونه مو وکړول بیا مو دي الکترون د انتقال په اساس تعاملونه پر دوه برخو وبشل غیر ریډوکس و چې دي هغه اتومونو او مالیکولونو اکسیدیشن نمبر تغیر نکړلو پر ریډوکس تعاملونه کې اکسیدیشن نمبر تغیر کولو د سپر نه به مثبت تخاتلی و د سپر څخه به منفی تتللی و اکسیدیشن نمبر به تغییر کړی و پس دغه ریډوکس تعاملونه و اکسیدیشن او ریډکشن څخه عبارت دلته وینم موږ شکلونه نمبر وړي دی اکسیدیشن او ریډکشن د خپل دی ریډوکس تعاملونه ډولونه و چې موږ تاسو ور باندې بحث وکړو دلته ځینې اکسونه دی په دې اکس کې موږ تاسو د یو خبره چې د تهموز او د یا دی اکسیدیشن او دی سوان تعاملونو ترمنځ بنسټیز فرق هم په دې کې کېدای شي دغه تعامل چې دی ګوره دلته یوازې تودوخه تولیدیږي دغه ته موږ تاسو اکسیدیشن وایو او دغه تعامل ته موږ تاسو د سوان تعامل وایو همداسې دغه معنا ده ګوره اکسیدیشن شوی ده د اوسپنې زنګ وایل دی اکسیجن په واسطه اکسیجن ورباندې نصب شوی دی اکسیدیشن دی کارونه ده چېرته ورڅخه ګټه اخیستل کیږي دغه د ریډوکس تعاملونو یو مهمه ځانګړتیا د انسان د هاضمي سیستم اړوند د میتابولیزم په عملیه کې د غذایي موادو په هضم کې خورا مهم رول لري همداسې د نباتاتو د فوتوسنتیز په عملیه کې د اکسیجن راکړه ورکړه صورت نیسي همداسې د انسانانو په ژوند کې چې پرته د اکسیدیشن ریډکشن یا د ریډوکس تعاملونو څخه د انسانانو ژوند نیمګړی دی ممکن نه ده مثلا د غذایي موادو خوړل دی کله چې هغه معدې ته لاړ شي تر څو چې هغه هلته د وینې په واسطه اکسیجن انتقال نشي او تهمز صورت ونه نیسي هغه هلته اکسیدیشن نشي غذایي مواد نو د میتابولیزم عملی همداسې د انابولیزم او د کتابولیزم عملی صورت نه نیسي پس دا یو ډېر اساسي مهم کیمیاوي تعاملونه بلل شوي دي چې د ټولو ژوندیو موجوداتو انسانانو حیواناتو نباتاتو په ژوند کې یو خاص مهم اساسي رول لوبوي نن ورځ د درس اړوند مو د کانکور پوښتنې لیکلې ده هغه پوښتنه داسې ده چې په کلسیم جمع اکسیجن کیمیاوي تعامل کې د کلسیم اتوم څه ډول شوی دی ګوره ام اکسیجن ور باندې نصب دی همي الکترون ور کړای دی همي چارج زیات شوی دی تهموز شوی دی څه ډول شوی تهموز شوی کورنۍ دنده مو دی پوښتنې لري هر پوښتنې څلور ځواب لري سم ځواب یې په نه کړی اول پوښتنه هغه تعامل کې چې تعامل کوونکی عناصر اکسیدیشن نمبر تغییر وکړي کوم تعامل بلل کی دویمه پوښتنه په هغه تعامل کې چې خنثی اتوم په مثبت آیون تبدیل شي په کوم نوم سره یا دیگی دا شوگران از دکه اون که زمو گو ستاسی ده ننو رز موضوع تر بیای چیز ستاسی درانه چو پر که ازاریگم تا سطول پلو یو بخون که الله سپارم خواخت خی چاری الله ممل شد.